ولسی پاسون ملګرو ته ورکړی وایو او د هغوی په نمایندګۍ فواد خان ته بلنه ورکوو چې راشي او خپله وینا وکړي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ټول ناول خو د خوازه خیر غیرتی ولس ته ډېر زیات سلام کوم او دا یو ډېر ورته ډال